لبیک دا نارا چدا دا عام نارا ندا دا ما دا مدینی منوری دا جانان پا خدمت اقدس کی خپل وفا پیش کول لی و یہ گئے پا دیر خلقو تا تکلیف دے چرتا میلاد کیوں لگو میلاد کیوں لگو ویجی دا میلاد سیاسی کا میلاد سکا سیاسی کا آگا دا زما وٹ پگا شریف کی پروگرام و بچا سا بیراغلی دی ناگے کی ما خلقو باند لبیک ناری والے څه کسانو راته بیا څه سکرین شاټ راولېږلې وي چې بعضې خلکو ته ډېر تکلیف شو چې یاره دا خو یې میلاد سیاسي کړه نو ما ورته وی پروګرام هم د باچا صاحب او زمونږ امیدوار هم دی او خرچه یې هم خپله وه او زه یې هم خپلو خیرات یې هم خپلو او نارم پکې د حضور وه نو تکلیف په کومه خبره باندې دی پوهېږې دې باندې نارم د مدینې منورې د جانان وه چې د کوم مدینې منورې د جانان د دین مقصد دی پوهېږې پې جس مقصد دے نو آغا مقصد دا پارا ناروا چی اقیمو لخدمت کا وامتصال امر کا یا رسول اللہ زستا دا خدمت دا پارا پا ہر حال کے ولاڑے میں او یا رسول اللہ استا دا حکم منلو دا پارا استا دا تابدارے دا پارا پا ہر حال کے ولاڑے میں لاب رہو ان مکانی کدوی دیر زیاد چکم دے سے چلو کی کریک ڈاؤن ہی ہو کی او کډیر لیستونه جاری کی خو یا رسول الله زب یو ساتم نه دې مشن نه یو انچ مم مارستو نه کی سو اقیم الخدمت کا وامتثال امر کا لا ابره عن مکانی اقامتا کثیرتا متتالیا یا رسول الله زستا د دین د خدمت د پاره بد جون پاره سا کی ولاړه ما ستا سو د تابعدارې د پاره بخپل ټول جون چې کم دې زما وقف وی او په دسه انداز به ولاړه ما چې ما بد خپل موقف نسوک یو انچ مرستو نه کی د دې د هر ظلم په وړاندې به ولاړې ما د دې د هر جبر په وړاندې به ولاړې ما او په داسې انداز باندې چې د خپل مرګ او د خپل ژوند د اخري سا پورې د مرګ د لومبنې سلګې پورې به زه ولاړې ما عزتمندو یاد ساتئ دا یو عزم دی دا یو عزم دی په یو داسې حالت کې چې د دې نعمتین خلاف سازشونه سرګرم دي اوس هم لګیا دي ورځ په ورځ باندې اجلاسونه کېږي چې یاره دا لبیک چې دی د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک د دین کا مناره چې وایي ویدی دا خلقو جذبات کش کئی نو میں خلق ہم بس نخری خلقو تا ہم پتا دا چی دا چی کم دے سدی دا پا حقیقت کی رخ پل حبیب علیہ السلام دا دن دا پارا والار دی ورنہ مذہبی ناری خو دیرو خلقو والی دی وہ یہ کہتے باندے وہ کہ دا ملت دا قوم منگ سر ادری گیا غیتا پتا دا چی دی دا نارا سر دزان دا پارا نا دی دا نارا دا مدینی منوری دا جانان دا دن دا پارا وی زکا غی منگ سر پنر باندی ادری گی او بیا وی د دینه قادیانان تنگ دی موږ به د هغوی د حقوقو خبره کوو نو یو خبره دې واورئ چې یو چکم کسان لیکلو والا راغلی دی هغه دې ورسئ چې ته د قادیانیت د حقوقو خبره کوې او په هغې کې د حد نه زیات تیریږې او د مغرب او د آی ایم ایف د خوشحالولو دپاره لګیا یې او د هغې په غلامۍ کې تیریږې نو موږ د خپل جانان په غلامۍ کې هم در هر حد نه زیات تیریدی شو او دا خو ته د ختم نبوت او دویم جنگ په دې قوم باندې مسلط کول غواړې چې د کوم قانون د پاره زمونږ لسو زرو مسلمانانو قرباني ورکړې ده د هغې قانون دفاع به مونږ کوو په هغه قانون کې لیکلی دي چې قادیانان په دې وطن کې ځان ته مسلمانان نشي ویلی په هغې قانون کې لیکلی دي چې هغوی جوماتونه نشي جوړولې په هغې مینارونه نشي جوړولې په هغې قانون کې لیکلی دي چې هغوی قربانۍ نشي کولې نو مونږ خو نور څه نه وایو مونږ خو تا ته ستا قانون خایو چې په قانون باندې د عمل وکړو چې څوک په قانون باندې عمل نه کوي هغه چې کوم دی غدار وي اگر دا آئین غدار وی اگی لگیا دی کلم کلا غداری کئی دا آئین نا نو تا بجائے دا دی چی دا آئین نا دا غدارے سزا گی لور کی تا ولتا چکم دے دا حضور پا غلامان ہو باندے را شروع شے زبا دی تا رکھے تا نا پر ایک دم زبا دی لما خنی سم میں ستاپ لارانم راغلی و لار خورے پہ امبار دی ستاپ لارانم راغلی و انگریزان او اگی وے چی منگ با دا حضور علیہ السلام دا دن دا روشنائی ختم کو لارل دا آغا اڈوکیم چرتا خوری رے پراتا دی پتہ ایم نہ لگی چھے چر تا خوری ری دی خوچے چاہ دا آغا دین علم و پر چم بلند کڑے دا آغی عاشق صادق حاجی محمد امین رحمہ اللہ نند خورم خلق قدر کئی تم روچت موایا چھے بیا پاگے کے چھے گم دیتا سے چلو کے دا وطن دا حضور دا غلامان ہو دے دا تچ پکم کرسے باندے ناس دے او دا تچ کمی مزے کے دا دا حضور دا غلامان پٹک سنو باندے کے دا دا قادیانیت پٹک سنو باندے نہ کے پدے وطن کے داد حضور غلامان دی ددی پٹک سنو مانستا وطن چلے گی ددی پہ حمایت مانستا وطن چلے گی تا ددی اکثریت خبر نہ کہ دا حقوقو او بیا زما دا حضور علیہ الصلات والسلام پشان کے غداری کہ چ داغی دا حقوق و خبر کے اقلیت حقوق و اسلام قائم کری دی خود ددی کم حقوق دی اگر اتا ہوا آیا کہ ددی حقوق وی بیا دا یمامہ شہداء ول جواب ورکا
چاغي دو لسو صحابه په یو جنگ کې ول شهیدان کېدل مسغيبم ویل وی چې حقوقي د خپل ځچ سکی هغه بکای عزتمند دا خډیر لوی امتحان صرف د تحریک نه دی دا خډیر لوی امتحان د ټول مسلمانانو د پاره دی.